سبحانك أنت العليم الحكيم. نحمده ونستعينه ونستغفره ونؤمن به ونتوكل عليه ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا، من يهده الله فلا مضل له ومن يضلله فلا هادي له، ونشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، ونشهد أن سيدنا وسندنا وحبيبنا وشفيعنا ورحمتنا ومولانا محمدا عبده ورسوله. أما بعد، فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم، بسم الله الرحمن الرحيم. يا أيها الذين آمنوا لا تقدموا بين يدي الله ورسوله، واتقوا الله إن الله سميع عليم. يا أيها الذين آمنوا لا ترفعوا أصواتكم فوق صوت النبي ولا تجهروا له بالقول كجهر بعضكم لبعض أن تحبط أعمالكم وأنتم لا تشعرون. إن الذين يغضون أصواتهم عند رسول الله أولئك الذين امتحن الله قلوبهم للتقوى، لهم مغفرة وأجر عظيم. إن الذين ينادونك من وراء الحجرات أكثرهم لا يعقلون، ولو أنهم صبروا حتى تخرج إليهم لكان خيرا لهم، والله غفور رحيم. صدق الله مولانا العظيم. درود الشريف واحد، اللهم صل على سيدنا ونبينا محمد وعلى سيدنا محمد وبارك وسلم وسلم. زما عزت مند مشران و عضوان و رون و دوستان، تیر جمعہ دا تمادا آیتون بعد بیان شروع کر آدام ارتویلی چی دا یو آیات دا دوار جہان دا سردار پر آوزا مبارک علی کلش دے آبے پر یاز جنت کم دے او درات لو دا نازل دل سنگا دا غی اسباب من در تبین کرو. و دمر دا غی نمحک دا آیات دا رہے دا نن جمد اسلامی کال لنبے جمد الحمدللہ شکر دے چی خدا پاک دا دیم دا کال منتنصب کر وردی اوسو نعمتون شکر بادا کا ہمیشہ اول شکر پا دے چی خدا ساروینو پیدا کر کہ غویان وے کہ میقے وے کہ مرغے وے کہ ٹپسان وے کہ آرغان وے من پخپل ازان انسان کردے کدا خدے کریو خدے کریو کہ ٹپسان خروے چندخان وے ناول شکر با پدو چی خدا انسانان پیدا کرو بے خدا پہ انسانانو کے مسلمان کو کے پیدا کریو کمون یہودیانو کے وے کمون اندوانو کے وے کمون پا انگریزانو کے وے کمون پا چینیانو کے وے کمون پا روسیانو کے وے نو خدا من سر دے احسان کردے چی دے مسلمان پا کور کے پیدا کرو الحمدللہ. او دا بار وقت احساس کرے گو رضان سوال او شکر با پیدا کر دا لوی احسان بے پو مسلمان کے
د حضور پاک په خپل امت کې پیدا کړی و الحمدلله. لکه مسلمانان خدا آدم علیه السلام د زمانه نه شروع دی او پیغمبران هم راغلی دی او د هغوی امتونه هم راغلی دی. زموږ پیغمبر زموږ د عقیده ده چې د ټولو پیغمبرانو سردار دی او غوره دی، او زموږ امت د ټولو امتونو سرداران دی او غوره دی. خدای په آخر کې راوستی دی زموږ حیا پرده ساتلی دی، موږ یې د خلقو دپاره عبرت کړي نه یو، او نور قومونه یې زموږ دپاره عبرت کړي دي چې هغوی نه عبرت واله. خو په جنت کې به د دواړو جهانو د سردار وینا مطابق دا امت په مخ کې ځي الحمدلله. نو سړی به دا شکر ادا کوي چې خدای پاک د حضور پاک په امت کې پیدا کړی، بیا به دا شکر ادا کوي چې شکر دې په هغه لارې و چې کوم باندې حضور پاک او صحابه کرام تیر شوي دي الحمدلله. دا څلور واره مزه به د اهل سنت والجماعت دا د صحابه و کرامو په لار دي او د آل رسول مبارک په لارو دي. که مونږ نورو فرقو کې اهل سنت والجماعت معنا دا سنت د حضور پاک طریقې ته وایي او جماعت ډلې ته وایي د صحابه و کرامو. نو هغه عقیده او هغه عمل اواکر ټیک ته مونږ کې ډېرې کمزوری دي، خو طریقه ما هغه ده چې د دواړو جهانو د سردار ده او د صحابه و کرامو ده. خدای دې په دې ژوند هم نصیب کړي او مرګ هم نصیب کړي. که مونږ څه بل څه بلاوې ګوره، انسان ته عقل هدایت نه شي کولی، دا د خدای فضل دی مونږ سره. نه په کالجونو هدایت دی، نه په ممبرو هدایت دی، نه په صدارت او وزارت هدایت دی، نه په پیسو ملوي، دا د خدای احسان. زما کالجونه دی امریکا کې او زما ممبران دی او وزیران دی زموږ ملک چې د دین نه هم نه دي خبر. څومره لوی خلق به مالدار چې هغوی مونږ هم نه پېژني. من شکر دی چې خدای پاک هغه، ځکه صحابه کرام د حضور پاک د مجلس خلق او د دواړو جهانو د سردار په خبره هغوی پیدل، او خدای اول هغوی ته رالېږلی دی چې څنګه د خپل پیغمبر هم دا عقیده ده چې هغه د ټولو پیغمبرانو سردار دی. نو هغه سره چې د کوم شي نسبت وي هغوی به هم دا عقیده لري. د دواړو جهانو سردار کتاب د ټولو کتابونو سردار دی الحمدلله. د دواړو جهانو د سردار امت د ټولو امتونو سردار دی الحمدلله. د دواړو جهانو سردار اصحابان د ټولو پیغمبرانو د اصحابانو سرداران دی الحمدلله. د دواړو جهانو سردار اولاد مبارک آل رسول د ټولو پیغمبرانو د اولاد سرداران دی الحمدلله. دا هغه د وطن ځمکه هغه د ټولو ځمکو سرداره وه، او د هغه د وطن غرونه د ټولو غرونو سرداران دي، او د هر شی قسم دی که هغه سپي د هغې وطن یاد کړي او پیشوګانې یاد کړي او حیوانات یې یاد کړي، نو ته به ورته د عزت په نظر ګورې چې دا د هر وطن مخکولې سي. دا به دې عقیده که یو سړی د دواړو جهانو سردار خپل سردار ګڼي، خو صحابو ته سپک ګوري یا بیبیانو ته سپک ګوري یا اولاد ته سپک ګوري یا وطن ته سپک ګوري یا طریقې ته سپک ګوري یا قانون ته سپک ګوري یا کتاب ته سپک ګوري، دا به څنګه مسلمان یې؟ او دی به څنګه د دې پیغمبر لوی منی؟ نو اول به دا شکر ادا کوی چې خدای انسانان پیدا کړو، زناور نه یو، بیا په انسانانو کې مسلمان خدای پیدا کړو هندوانو، کنې دنیا و آخرت به هم غرکو غوا ته به هم سجدې کولی او د غوا متیازې به هم سکلی انګریزان نه یو انسان ته د خدای زوی وی. یهودیان نیو
د دنیا د ټولو فسادونو له جړه یهود دي او سازشي قوم دي. هر ملک چې ګډوډ پیدا کوي نیکې به د یهودو لاسې. فرقې چې پیدا کوي په مسلمانانو کې، اختلاف چې پیدا کوي قومونو کې، جګړې اکثر د یهودو سازش دی. دا یو سازشي قوم دی، دا مکر دی، په دې والي شوي دی ډېر ځله، دوه ځله دوو بادشاهانو تباه کړي دي. خو بې مخه مزاج یې داسې دی، او مزاج یې ځکه داسې دی چې هغوی وایي موږ د خدای خصوصي خلک یو. یهود خپل مذهب نه خوري، عیسایان خوري، هندوان خوري، هر قوم خوري، یهودي خپل مذهب نه خوري. دا قرآن شریف کې بیان دی. وقالت اليهود نحن ابناء الله واحباؤه، یهودیان وایي موږ د خدای زامن یو او د خدای خصوصي دوستان یو. نو هغوی دا عزت صرف زمونږ دی نو بل سړی یهودي کوي نه. که ځان ته ورته وایي زه ستا مذهب اختیاروم، تا ته به ما حقوق نه درکړ. د دې وجه نه دي لږ خو مالدار ترین او سازشي قوم دی. نو دا به وایي شکر دی چې یهودیان نیو، دنیا و آخرت به هم غرق. شکر دی چې قادیانان نیو، دا نیو، دا نیو، دا نیو، په بلا به اړیدلی وو. هغه طریقه هم ده چې کوم باندې او دې باندې عام مسلمانان دي الحمدلله. په مخ د ځمکې دې وخت کې یو ارب پنځه دېرش کروړ آبادي ده، او عام د عرب نه زیاته یو ارب شل کروړه دا اهل سنت والجماعت دي، د څلور واړو مذهبو خلک الحمدلله. یوازې زمونږ د مذهب حنفي پنځه اتیا کروړه دي په مخ د ځمکې، او دا نورې ډلې اخوا دېخوا دا فلان کې دا فلان کې دا لږ لږ دي، چا یو نوم یې خي ځان له چا بل نوم یې خي. نو شکر وباسې چې عام مسلمانان ته کومه ترې یو ګاډی چې روانې په هغې اولیا علما صالحین بادشاه تیرې شوي، او ګاډی د امن په لار روانې هغې سره اوسېږه. غلطو فرقو ته لاس نه کې کنې نرک بشه. نو موږ په دې فخر کوو چې خدای پاک په اهل سنت والجماعت کې پیدا کړو. تاسې وایي الحمدلله. بیا دا کال سر مې درته وویل چې دا محرم نه اسلامي کال شروع کیږي، ځکه دې وطن کې خو خلک انګریزي کال پیژني، د اسلام کال نه پیژني. ځکه زموږ لین دین د خپلو د انګریزانو هغه نیکانو پسې دې خلکو روان کړی دی، موږ خو نه دی کړی. په نو خو بدې شي چې خدای خپل دین دا کړی دی. نو دین یوازې د مونځ نوم نه دی، دا پوره نظام دی. ته په هغې فخر کې او شکر بادا کې انا لله و انا الیه راجعون. زه چې دا کوم سړی ووینم چې کوټ پتلونه اچولي او دلته یې لکۍ ځوړنده کړې، نو قدرت د خدای دې زما بدي شي. زه هم تا له خدای یو دین درکړی دی او معاشره یې درکړی دی، دا څه کې په دې کې څه شی دی لکۍ نه دلته ځوړنده کړه نو څه چلو شو. یا دا پرایویټ سکولونو باندې پالک باندې تور تجربه خې کې جامه ملا بدلې، جامو ملا بدل کی، تہذیب ملا بدل کی، سڑتوب ملا بدل کی. دا غزین تا دو غرزی چی مستقبل گوری پا دق جامع کرے او پا دق شکل کرے. دا ولی یو انگریز تا جامع پنا کرے. پرون مال یو سڑی را انترنیٹ ور تو دا ایک ماہر بو وی په انټرنیټ زه دنیا سره خبرې کوم. نو ډېر انګریزان ما ته زمون پیغمبر ته کنځلو کی او زمون کتاب ته کنځلو کی او مسلمان ته کنځلو کی، نو زم ورته کنځلو کوم. نو دا روا ده که نه؟ پرون ما نه د کنځلو جواب په کنځلو نشته په اسلام کې. کنځل کوي ورته وایي کنځل خو څه خبره نه ده، ستا په زړه کې څه شکي څه دلیلي څه شبهي نو هغه راته ووایه. سړی کنځلو کې خدای پاک کنځل منع کړی دی که تا ته کنځل کوي هم. خدای وایي ولا تسبوا الذین یدعون من دون الله فیسبوا الله حبا بغیر علم. هغه کافران چې ستا خدای ته کنځل کوي ته به ورنه کوې.
کنزل خو سشی نه کنزل خو لکه مکل سری کار دی آده جذباتی ناغه طول دغه دی جذباتیان شوی دی ده امریکی واره ده برطانی ویلا کنزل که ایمان نه ورطوی کس شبه دی زمون مذب که یا سه خبره نو راتو گوه چه جوابی ده وی خیو شبه را مانه ده اکرا مانا رخبل موضوع پاتی چه خودت بخیم چه گوره مسلمانان ده دو خود اجازت که ما ورطوی ده خو اسلام ده حقوق بشری و حافظ ده ساتن اکره ده تا خبر دنیا که ده سڑو پیدا وار سمره ده و ده خود ده دنیا پا هر ملک خود زیادی ده پاکستان که پچ پلنا خود زیادی ده او پا طول ایشیا که اول از کروڑا خود زیادی ده دنیا که یو ملک دی جرمنی چی ده خود نسبت پا کیا برابر دی یا لک کم دی یا دی وقتی پا دنیا کی پا یو گینٹا کش پگی زر خلق پیدا کی او تل لزر منی آت ازار فی گینٹا با رفتار بانی دنیا پا زیادی دو ده خود پیدا آئی زیاد تی ده سڑو پا نسبت هر کور کی قسم دی ده خود یو طرف تا اترا ویو سڑی پا یو کلی که چی خود زیادی دی کبی پاکستان کی ده دیه سرکاری تعداد شمار 48% سڑی او 52% خزی دی پا هر سلو که سلور خزی زیادی دی نا سرکاری و اینا دا نو ده خود ده سڑو مرگ زیاد دی زکر پا حادثاتو که پا جنگونو که پا قتلونو که دی افغانستان که سوک مروشو عام سڑی مرے دی خوز پاتی شو پیراک که سوک مروشو فلسطین که سوک مروشو جنگونو که سوک مری نو در سڑو پیدایش کم دی در خوز زیاد دی در سڑو مرگ زیاد دی در خوز کم دی خوزو که خود پاک داسی در برداشت ماده خیره چی در مرس نکم متاثر کی گی یاوا لادوا دریما خزد پیزو سلو اختکالو تچور سیگی اولاد بے بند کی او دسلی خواهشی زمان اولاد دوشی نورم نو دا خزد چی دا پیزو سلو اختکالا پس دا خزد پریدی او بلو کی او کنا دیور سر زوانی زر کلی دا دا دیم بی او بلو دی مو کی او دوارو تا دی پیو نظر گوری دا دری سلورم دا چه خوزو که شنطوب زیاد ده ده سرو پا نسبت خوزو که ده اولاد ده نکی دو ده غز زیاد ده امکان چه سرو که کم یو سری جینه خزا اکڑا دره سلور کالا پنزه کالا ور سر تیر که اولاد نروڑی نو دا خدا چه دا خزا پریدی او که دا خدا چه دا خزا دیم بی بلا خزم زان لاؤ ده دی زیادی خوزو علاج بسو شل سڑی و دیرش خزی وی شل خزی خوز شلو سڑو سر آوالا شوی دا لسو خوز علاج بسو دا خو شریعت دا دی زیادی خوزو جن تکا تلی دی جنا که ضرورت تی بیم خزو که خود وارتا و پیو نظر گوره او که انصاف نشی کولو نو بیم نکه دا نوی چی کئی دیار سو خودا کولو یو اجازت دی دوی خو ندی خواب انگریزانو که خوزنا زیادتا دا خزمو که چپ شالکا نال تا خویا و خزمی و لسو سر تعلق دی زمون دین خدا عزت دی دا حیاء دی من که دین که خوزنا بنده دا نو دا دی زیادی خوز علاج بسو نو دا خرچ یو کنس یو خاون نشید شو دوان خزه ده پاده شو او تیم نکه داغی رزق بکم ده داغی طبی تقاضا بسنگ پیدا کی گی داغی حیاء عزت پچا جوڑا تھا اسلام خو احسان کرده آچه سوک یو خزه که انگریزان یهودیان ال داغی ده نور خزو غیر قانونی خزه ساتلشه سره خزه ساتلشه او خزه سره ساتلشه مال تا خدا دروازه کلاو دا نمی دا یوی خزی و کئی پکی لسو سرکو کو شروع سرکو
نو چې پېښه سړی ما یې دغه شان چې دننه په انټرنټ تپوس کړي ورته وایي شریعت د دې زیاتي ښځو همدردي کړې ده احسان یې کړی دی او حقوق یې ده ولې ښځې په شان کړی دی که دا نه وي د دې زیاتي ښځو علاج بسو دوی به زنا کوله د دې طبي خواهشات به چا پوره کول د دې د ژوند نه به چا پوره کو او اسلام کې چې خود سره کوم احسان دی دا په یو دنیا کې نشته هر قوم ښځې ته م وایي نوکري به کوې او ته به م نوکرې مونږ وایو نه په کور کې یا ستا ټوله ذمواري په سړي ده ښځه چې نوکرۍ له ووتله بال بچ به وله څوک ساتي ترکاري به وله څوک پخوي او ښځه چې پردي سړي سره ناست وي دواړو سره سنت برابر کړي او دین پکې نه وي نو دا ښځه عزت محفوظ پاتې کېږي اور او پنبه دې یو ځای کېږي ښځه به محفوظ وي قسم دې درته مسلمانانو خبرې ما ته راځي چې زه توبې وباسم دا چې چا ښځه اوښکې ده یو ځل نو اسلام خو دا عزت هم دی نو دې پورې م ورته وي چې خلک انګریزانو کان پېژني د اسلام کان نه پېژني د اسلام کان د محرم نه شروع کېږي د دې میاشتې د سر نه الحمدلله دا د کومې زمانې نه شروع شوې د عمر فاروق بادشي وه نو خطونه او فرامین چې به تلل هغې کې به تاریخ میاشت لیکل کېده او وس سن به پکې نو نو سن 17 هجري وه یعنی اولسم کال و د هغه بادشاه دویم کال و یا درېم نو دا مشران یې راغون کړل وی زمونږ کال نشته په اسلام کې مونږ آخر خپل سن د کوم دی نه شروع کړو نو مشوره وه مشران ناست وو چا وی د دواړو جهانو د سردار د پیدایش نه به شروع کړو هغه وی نه دا د عیسایانو سره مشابهت دی مونږ د پردي دین سره مشابهت نه کوو هغې خپل د عیسی علیه السلام د پیدا کېدو په حساب سنه عیسوي شروع کړی دی نو مونږ داسې نه کوو انګریزانو مشابهت نه کوو چې سړی په خپل دین فخر کوي هغه ته هر شی خپل درون ښکاري او چې سړی په خپل دین فخر نه کوي دی سپک وي د خلکو په نظر کې نقلي بیزو بیا چې هغې د دواړو جهانو د سردار وفات یو لویه واقعه ده د وفات نه به خپل سن شروع کړي وی نه اسلام کې د ماتم او د مرګ یادول نه دوباره درې ورځو پورې د یو شهید د یو مرګ اجازت دی بیا نشته مونږ دې دپاره پوهېدو چې جاړو به په پردي مړ یا په یو شهید که نه عمل به کوو جهاد به کوو دین به خوارو یو شهید شهید شو نو ټیک ده شهید شو هغه خو د خدای پاک مقبول شو نه اوس به په هغه جاړو بهادر قومونه ماتمونه نه کوي نه جړاګانې کوي نو یې ماتم په اسلام کې بند دی د دې وجه نه ما تاسو ته څو ځله ویلي دي په جمعو کې چې یو مړی په کلي کې شي یو ځل ورغلی یې بیا به نه ورځې بیا ته ماتم جوړوي پاس یو ځل دی مونږ خو ټول روان یو چا ټیکا نشتې نه لږ ساعت دپاره راغلی وو زمونږ د پیدا کېدو نه مخکې لکونه کاله تیر شوي دي او زمونږ د مرګ نه پس به هم لکونه کاله وي مثلا د خدای پاک کار دی لږ وخت له خدای رالیږلی وو نه په خپل اختیار راغلي وو نه په خپل اختیار واپس ځو نو دا په جراګانو جرا په خپل عمل پکار ده چې خدایه زه دې څه له پیدا کړم هغه ما کړي دي که نه او زما مخکې او دوی پرو را روان دی قبر کې به زه ځان دی که زما خوښه یي که زما نه یې خوښه اول به مې بچي کندې ته غورځوي وي هلک یې خلک تلوار کوي نو جرا خو په دې پکار دی چې خدایه زما مستقبل هغه لوی عمر را روان دی هغه مې خراب نه شي او خاتمه وي پسه ایمان شي گمراه نشم په حرامه من نشم په بې عزتۍ من نشم ځکه د مرګ خو پته نه لګي په بامل وځي
پا دریابل پروزے سوزے پا بیزا تیمرے نا تو بدا دا خدای نا بدا خوار چی خلا دا حیاء دا ازدکو ایم چی او سڑی منشی او پا خپل کٹ بسترا او خپل خاندان پا خپل ناس دفن کی شکر دو باسی چی خلا اتلل خواسی نو عمر صاحبی نا اسلام کی ماتم نشتا جرا نشتا دا طول ناس تو علی صاحب عثمان صاحب دا مشاران صاحب بے بے آخر سن شروع کو وہ اسلام کی لیا واقع دا حجرت تا دا دوار جہان و دا سردار ذکر دا مکین راگی پا مدینی تا او دا اسلام دا حکومت بنیاد جوڑ شو او یو مرکز ور تا حاصل شو یو جبہا او دا غین پس جہادو نا شروع کری دی نا حجرت بیا قصر دا حجرت نا بشروع کو بے دیر اخرا دا حجرت نا شروع شو حضور پاک وفات کی دے لسم کال دا حجرت نو دا مدہ دا نو سن سترہ ہجری وا پھر دینا با پس ہجرت لکے سن سترہ اٹھارہ انیس بیس نو دا دا ہجرت کال زمونگا الحمدللہ چونکہ ہجرت شروع شوی دا محرم نو دا دوار جہان و سردار با دا حج رزو کی دے لگو خلق سر ملاوی دو آغیت بے دعوت دا اسلام مرکو تبلیغ نو پا دے دیا لسم کال شاگال تا دیا لسم کالو دا مدینی خلق تلو او دلتا مسلمانان دیر شیو ناغی ورطوی دا لوی کچا حج کری اگلوی شیطان چلی جمرت الاقبا اگلی سرخی طرف تا یو زید دیوان تیرا تاو دے ناغی ورطوی خورما پا مکہ مکرمہ کی خود دین نشی خورو دے تولستا دشمنان دے او دا مرگ پا دا غکی دے تراز زمو وطن دے وی خزز بخپل ترس رسلو کم وصال نراولو سبا دشپی برا غنڈے گئے تاسو نو دا غلوی جمرہ چی دا دا غین خی طرف ترا غن شو دشپی او عباس سے برا گئے عباس لا مسلمان نو آغا وقت کی کو ہم دردو عباس سے پاس ہے وی تاسو سوائے زمان دا روارزان سر بوزے وی او قربان وی اسنا چی بویزے بے دشمن ورد تکلیف و نرسا دلتا اگر چی من پا دیبان ننی روڑے خوزا من دا خاندان دا وجن دا تا سکسنی شویلے نور مسلمانان دا تکلیف و نرسای خو پیغمبر غیسنان پل خاندان و چت دیو عزت من دی نو زمون دا وجن ورد سنی شویلے نو اسنا چی بویزی و بیسال لیم داد نشکو دی ویسیب دا سی حفاظت دیکو لکا سرے چی دا خپلو بچو دا خوز حفاظت کے خپل بچی تا سپریدی سو خط تشبیح اکڑا خپل خود تا سپریدی سو ویچی سنگا دا خپل بچو حفاظت کو او دا خپل خود حفاظت کو دا قشان بده دا حفاظت کو وی وعدہ دا وی او وعدہ دا ای خدیرہ مشوراو شوا دا پا آخری دیا لسم کار انچہ آئندہ محرم شورو شو زور پاک صحابہ ہوتے پا مزہ مزہ زی یو یو پرس پر زود رید دا پا یعنی ذو الحجہ کے اوشہ دا خبر ہے دلوی اختر میاش کے ذکر ذو الحجہ کے حجی نو چی میاش رو خطا دا ذو الحجہ روزی پورا چو دے محرم میاش رو خطا نو زور پاک صحابہ ہوتے ہوئے او کافران پا دی گزموسی پیشی بھی جناب مسلمانان نو روزی نو دوگ و دری دری غلی غلی بواتل او اگوی ایسا با پا آخر کی درزن تاسو دا نو چو طولی ختم کرد او من سیب چو وطن او زخو یوازن زان سر ایسا دا اولی توافو کو دیر بہات روز روارو بریتیم پریخیو او سرم غٹم او دادے وی اختنی راستر گئے غٹ غٹ وی کسو پل خزی کنڈے کول غواری او زامن یتیمان کور غواری نو زدہ دے روانے میں جرت تمالا دے مخیل رس ما دے سوک منک اچھا سنے شوئے یو صحابی دے مصاب ابن عمیر اگل تکھا حمد دے حضرت حمدہ سا دیر مالدار او دمرا مالدار چی روزانہ بے جوڑا بدلولا سا خاندان کافران دے نپرے خوف وی رائے سستا شخما پرے دے وی نا
وی دا جامین در تاو باسم خود دم رست را که چه زما پی پر براش نیو دو بوره او کتلی یو نه لنگ و یو نه ساده و عرصی ورد بی عرص استاش خود پاک دادم و آخیت شام کرده دیم پارکی و من الناس من یشری نفس ابتغاء مرضات الله والله رؤوف بالعباد بعض دخل داس بندگان جانده ده سراوه نو ده چه شهید شو خلق آقا ده حضور پاک سره نزده والا آو نو کافران آوازو که ده نبی کریم نمی واشده چه آقا شهید شو نو صحابو کرام و زرونو بان حیبت را نو آقا آل تخخت حضرت حمزه سره حضرت حمزه جدا خبر کرده آو ده ده سره یو بل صحابی مخخته نو دو قبرون مخامخ کرده آو نور اخوا قلا کرده وی هجرت یو بیو واقع انا زمون کال با دا هجرت نشوروی زمون کال دا اسلام دا محرم نشورو دا الحمدلله بے محرم که دا عشوری یو رد و بختورا عشورا ما لسم رز دا لسم شپیر وز عربی که شپمخ کی یو رز رستوی لکه من وی نن دا جمعیر از دکنه نبیگان دا خالیش پدا انگریزان دیت دا جمعیش پاوی اید دول سو بجون پس تاریخ شروع گئی او پا اسلام که ماخام بان سر تاریخ پر لیگی کچه عربو کلی دلی مدینه منوره که چونکه اسلامی تاریخ چلیگی نو حال تا بان چه ماخام وی دول سو بجی بای نو بان سر تاریخ بدلش نو چه سو واقعات دا ماخام نپس کیگی آقا پا دی دین تاریخ دی صحابی داشت پا دا آقا اندر وزی سر لگی نو لیلت العاشورا مانا دا لسم شپی وست نو داشت پا تیر لسم دا دا آواز دا بختورا دا خوشحالی روز و زکر دا دوار جهان و سردار مدینی منوری تر آقا نا پا خپل بارفات کر آقا ربیو الاول کی نوچه بلکه اللہ شورا آلا دیتو یهودیان من پا مدینه که سیدل بازارون دا غیو بانیا قوم دری قومون سیدل پا مدینه که او شرارتون به مسلمانان ترسون بیدری وارا خدای رسوا و زلیل اوخ کری بنی قینوها دن نپخار که سیدل دا زرگره دکانونو او بن نزیر دا خوبا طرف توسیدن دا خجور باونه او بنی قریزه یو شپک میلخ داس قطب طرف تا او نورخاته طرف توسیدن او دا کافران با غیر آوستن دا غیر پس آزش پرات دی بار پس غلی لار مونگ بدل دادر که مونگ بدل زکر پخپل لگو بل بی ایمان خلقو نو ایمان خوبا جهاد پر دی کیگی چه زمان جن که زی شهید شمان زمان اوست جن دا دین علا ده دی مسلمان خدا خیده را مسلمان دا مرگ دا نیریگی دا خدا پلار او دا چه سوک آخرت نمانی دا دی تیزن قومی انگریز دی تیزن دی امریکی وار دا یقینو لره دا چه سمر جنگ کینو انسان بنی استعمالی زرائی بمونه و ایتم بمونه زکر دا مرگ ندی سخی ریگی چه سوی دا خیده چه بس ختم شد هندو دا مرگ دا سخی ریگی چینی ریگی روسی ریگی بغیر دا مسلمان نا دیو جن دا امریکا اس دیو خیم دا یهودی نا نی ریگی زکر یهودی ور سر جنگ نکی هندو نا نی ریگی چینی نی ریگی روس نا ریگی دا روسی ختم کنو سی مسلمان مخ کرے چه دا خوی او دوی طاقت دے او دا دوی دا یقین دے چه جہاد یا فرض دے او دا دین پس یا لی جن را روان دے نو دوی یری یقین دے چه دوی در پو قوم دے نو دا دین حجرت نشوروش نو دا عشوری رسی رایا حضور پاک یهودو لیدل چه روجه نیولا حضور پاک با روجه نیولا پا مکه مکرمه که و
پاشوری پرس باغی بیت اللہ شریف تا غلاف اچاو ذکر دا معزز روز وا او لسو پیغمبران واقعات شوی دی پدی روز کی نو دا خوشحال روز و دا عزت نو چی مدینی تنان یهود رو جمع وی سچل تاس والو رو جنی سے وی پدی رس خدای پاک فرعون سرد لحکر و تبا کرو او موسیٰ علیہ السلام او دا قوم خدای پاک دا دریام نسی سالم رو مخکلے خدا قرآن شریف کی بیان او قرآن شریف کی روز نا دا ذکر نوی منگا پا خوشحالے کی مناوو او شکر ادا کرو چی موسیٰ علیہ السلام سرد مسلمان قوم دا خدای پاک سی سالم مخکو او دا غی دشمن تبا کرو نو حضور مبارک وی موسیٰ علیہ السلام خوزما رور دی پیغمبر دے چه تاسو دا آقا پا عزت و پا خوشحاله که روز مناوه منگه مناو نو صحابات وی روجه نیسی پا وقت رمضان نو فرس بی بلکه ل رمضان فرس شو و آشوهوی که نیسی کنی نیسی استاسو پخا نو حضور با بی همیشه یو از دا آشوهی روز روجه نیولا بی پا آخری روز آخری کار ویانا که زب بلکه لجم دی پاتشم نو یو رز با سر مخی نیسم یا یو رز رستو چه دی یهودو سر مشابهت را نشی نو بلکه لما وفات شو نو اسم حکم داره چه دا شوری و سوام لری خدای پاک پیده یو کار گناهون ماف بی خو خدا دا چه یو رز ور سر سر مخی نیسی یا یو رز رستو نیسی چه دی یهودو اگه مشابهت زمان دین دا غیر قوم مشابهت نخوخه منگ لخدای یو کتاب را کرده یو پیغمبر را کرده یو معاشره را کرده یو دینی را کرده یو اخلاق نمونگ پر دی قوم نزگو چه کم سره بل تپس خیگه نو دی خپل دین سپک گانه چه تا تخپل جامع خپل تاسیب خخ کرده بل جا سکه و چه تور تپس خیگه اخلاق دی لار رازی و مطلب دا چه تم دقشان چوانوی نو بیدا مسلمانی دی والے پا مسلمانی فخر ما تا چی سوک دار تو رشتی آوے داو دا وہ دونو خادے چی پا انگریزے کی چپ چاپ کیو زمان دیر بدیش زیمیہ زن آورا ستاق پل جب نیشتا ستاق پل تحذیب نیشتا دا انگریزانو غدم را غلامی چی دا وادا ختم پختو کی دیکن اوزان تا با پختن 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 وی دا پختن پا لفت بس تڑکی گی نا او دا اواد دعوت نابا پا گریزے کی چاپ گئی دا نا اورا تالا خود اخپل جب در کرنے را اخپل تحزیب در کرنے را نا پا دی اخپل شیف کر کام نا دا آشوری رز پا اسلام کی دا ماتم رز ندا اتفاقا یوش پا اتکال پس یعنی ایک سال ہجری کی حضرت حسین رضی اللہ تعالیٰ عنہ واقع و شعر پا کشید شو نو دا مسلمان آنو دے حق حکومتون دا خیال دے چی دا شورا جوڑے دا حضرت حسین دا وجنہ دا نا حضرت حسین پا شورا کی شید شوئے دے شورا خدا مخکے نا بازر آروانا لکہ دا اختر وزی ہو یو واقعہ پا کیوشی مرک پا کیوشی نو زمون پہ اسلام کی ماتمون کو نوی دا جکڑے ولی جوڑے گی کہ چاہتا ہوئے عقل پا کی نشتا کنی ما یو زن یو گورنر طویلو اغوث نشتا مرده چه ار قوم خپل عبادت کی خپل عبادت خانو کده کئی اسلام دا چا پا مذہب کے دخل نکئی خو با دکانو نا پا خلقو بندول روزگار پی بندول ٹانگے پی بندول وگی وابانده وگی دا سخ برا را سڑی اقام کئی اول خو شیدان خو یواد حضرت حسین قربان شما اگر شید ننے دے اسلام تاری خود شیدانو نا ڈکتے نم پچا چا با جب امان تجل من پی ٹوڑ خفایو خوشی بھی دے حضرت علی شید شیو دے عمر صاحب شید شیو دے زمون ٹوڑ دا سر گولو ندی و باز پکی بیس پکی خبرو کی دا سے خلق و تزان خیل کدی مسلمانانو حضرت حسین وجلو اللہ یعزب اللہ اللہ دی من دا غصبیتم دا قدر پا نظر گور دکھا چی آلی رس چی سڑی خپل پیغمبر سر محبتی خدا نا اولاد سر دے محبتی زیم دا غد وطن سپیم بلتا عزت بند او دا غد وطن پیشوگانم خدا اس خود سشی ندے کسر خامخا جڑا کئی نو دا نور شیدان منے نتاس
دا نور چی شی دا نشی یا که کوئی ٹک تا ایبان بارا که کوئی یا پیو سن غار توزه یا چمن گی نو فساد سپایان ادریگی و خلق ادریگی نو آقا دا فساد آقا من شختم که وی کوئی خپل زینو که کوئی نو اس بنی خدا یاد داره دا چا پا ایمان بارا ورتل دا چا پا چرچ ورتل دا چا پا ایبان خانا دا دا مسلمان کار نده اونا اسلام دا دی اجازت کئی هر مذہب والا چه پا وطن دا اسلام کی اسی گی دا غا وینا دا غا عزت دا غا مال دا غا خزل که دا مسلمان پشان عزت من دارا نبی پا مال ورده نبی پا عزت ورده نبی پا جان ورده اگا مستامن ده اهل ذمه ده که سخ هندوی که سخ سیکی که سخ بل سبلی تب ورد سنه نه دا چاپ عباد کن دا دا مجرمانو کار ده از اما دا یقین ده باز یهودی سازشونه دا اندوانو سازشونه دا گربر پیدا که نه دا گربر علاج وقت سمه ده ادامو حکومتون تاوید خوخده ده پاکی عقل پیدا ده اول خدا چی دا هر چا عبادو خپل عبادو قانو پور خاص که عبارت بلچا تا تکلیف مرسا ده زدوی جلوسون و مذہبی جلوس پا نم که بارفات که که او که پاشورا که که دا دوارا خنو دی نداری حکم راگلی ندادی دا فرض دی که واجب دی که سنت دی که مستعب دی سجل ایس حکم نشتا مسکا و زکاة ورکا و حج کا و جہاد کا و جلوس شیر دا جلوس والا دا خیالی چی بس اسم کا و خوچ جلوس دیو که بس خلاص شو دا دا کراچے والا دا باز قبائل و روجا دا کراچے کی بڑیر خلق روجی ننسی کو روجمات وقت بے قسمہ قسمہ سزو نیخی او دیمار بٹو خی گئی او گڑے تا بگوری شرح بانگ تا سمرتیم پاتے یو قبائلی تا چاہی وی روجی نیسی وی نا روجی فنشم لے گران کار وی تراوی کے وی نا خوب رازی وی پیشمنے کے وی پاسی دل لاتا گران دی وی روجماتی که وی آخر کابر کو نمچو روجماتی دیدو دگا خلق تی چالک منز کروئے نا روجنی سے حج کروئے جہاد چرت ملکم فتح کرنے نا نا جلوس پو باسو ہا ہو یا رسول اللہ جاندہ بنے رکو انکا دی بانے خودے نا دے خوشان داخلو بھی ٹوخی دے نا دا شوری جلوس سنا یا دا بارفات کی دا مذہبی جلوس سنا دے انتشار پیدا کی کوئے خپل عبادتو کے درود شریف ہوئے منزنو کے نو انتشار بنانا نبا فوج تاجتی نبا دے نگرانو تاجتی نو ہر عبادت والا دے خپل دے کے عبادت خی اما یاوا دویم دا چی چا جرم کڑی اگل سزا ورکون پکار پاکستان کی مجرمانو تا سزا نشتا خبر براشی بشرف دا بیانو که گورنو دا بیانو که وزیر دا بیانو که یو ددری رضی بیاناتی سال لیسنی انکه مجرمانو میں سے پسرگن دباننے والا سزا و قصاص وقت دا افغانستان کی والی امن لاغل یو مجرمان بے پا میدان کی سزا کر نو بے پا چاہ رہا یعنی کونی شو تو یو سڑی پانسی کا قسم نے پٹول و خلق اٹھتار رہا یو سڑی نے لاس پری کر یو بے بس اغلو کی دل تا مجرمان اول خو پانسی کی گینا او فرض که که پزر و دوزر و که چرت دا قتل پا کیس که دیو غریب سڑی چی وکیلی نو او دا پیسو رسائی نو دا پانسی حکم پیولا گیر نو پا دن نا دا شپی پانسی کی کٹ کی روڑی دا چا تا پتن نگی چی دا سڑی اسپتال کے مرده او که دزر دورا پی را غلی وا او کسو علی که پسرگن دی دا گی چی پاپ کوا صدر کی با دکان دوخی دی شا تا بدن نا موٹر غائی بی الگ بدن نو تختی ولی دوبر دولا که روپیا رو لے گا دا ملک دے دا مجرمون اسا کار دے که قبائلی و که غیر قبائلی او علاو ری زولن گے ما تنو سر ازر آتلف گا رک مدر وی ادر کانوے جوڑا اس پای تمیو سے چل لیزا خو پی پیو وی دا خلق دی مخ کی شوکا کئی ماں تاسو سدا پارا ناس کی وی یرک منگی اولی نو بیم حکومت نیسی ما ازم در تاویم اولی چه خود و رسول در تجازت که چه ڈاکولا چه پچا بانے ڈاکھا نو مجرم تک سزا ورکی دا بے بدا حالات خرابی دلنا خو مجرم دا گریزان و قانون دے آل تب تپوس کی چه ٹھانگا چه والا رو دا غی خلکم طرف دوا نو گواہ سو پدن خونی
مخکې نزینی طور سره تیار نه دا خو ته دې په جرم کې شریک حساب یې چې دې مخکې نزینی طور سره تیار او ټولو څیزونو ته یې کتل نو کله یې کته ووایي چې د هغې اس پې مخ داسې او بل ځل ووایي چې د اس پې مخ داسې به وایي دا دوی کې شک راوی دا ډېرې ضروري تپوسونه د وکالت د ځان د حرام نو د دې وجه نه بدامني ده بد امنی لپاره دا دوه شرطه دي ښه د هر چا عبادت د خپل ځای کې بل ته دې تکلیف نه رسوي زه دې جماعتونو د اعلانات مې خوښ نه دي ولې مړې په نوخار کښې شوي دی دلته ته د مړې اعلان کوې دلته یې څوک دي څوک به د خوب نه راپاسې زنانه به د خوب نه راپاسې او دا ډېر کم عقل شیخان سهار وختي صورت رحمان په لوټ فکر کښې شروع کړي زناور دا تا ته چا ویلي وي خو دلته څوک چا ته څه ویلي نه شي ولې وې خلک راپاسم دا تا ته چا وایي چې خلک راپاسوه دا درته خدای ویلي دي که رسول ویلي دي خپل بال بچ راپاسوه خپله ښځه مانځله راپاسوه څوک به ناجوړی څوک به زنانی څوک به کتاب ګوري څوک به سي نو دا چغې سندرې چې څوک وایي دا سخت مجرمان دي که ذکر کوي هم مجرم دی ولې خلکو ته ذکر ثواب دی او خلکو ته تکلیف رسول حرام دی خدای غواړي په پټه وایه که نه لوټ فکر تصادت دی نو دا غلط استعمال دا د کم عقل شیخان کوي ښه او ټول اسلام بدنامی یا چې دا قتل مقاتلې کوي د چا په ګرجه ورشي د چا په چپ د چا په امام باړه دا د اسلام نه خالي دا دا وخت کښې د بې اندازې مجرم دی نو دا کار ښه کار نه دی خدای پاک دې تاسو مونږ وساتي خدای دې حکومت کښې عقل او دین پیدا کړي بغیر مانځه نه ځان له سجده نه ده راغلی او که اتفاقا چا داسې وکړه د خوشحالۍ خبر راغی یا صدقه غم او سجده وکړه نو خیر دی خو عادت دې نه جوړوي بعضې خلک چې مونځ وکړي نو بیا سجده کوي دی ځان له عادت جوړ کړی دی نو دا بدعتو کښې راځي ځکه حضور مبارک او صحابو د مانځه نه پس جدا سجده نه ده کړې نو مونږ خو په هغه دین روان وو چې کوم باندې د دواړو جهانو سردار او دا ښکلې صحابه د هغه د مجلس خلک پرې تېر شوي دي هغې په دین پوهېدل اقامت وخت کښې لاس تړل نه وي لاس به د الله اکبر نه پس تړی چې الله اکبر ووایې نو لاس تړل راغلی دی اقامت وخت کښې لاس تړل نهشته دا خو د مانځه خبره ده مونځ کښې خوالې داخلېږي چې الله اکبر ووایې چاوې زما په هیډ کوارټر کښې ټېلیفون نوکری ده او کله جماعت اجازت هم راته نه او جماعت وخت کښې ټېلیفون ناشي څه چلو ځکه نوکری ته مې خطره ده دوه کسان مقرر کړی کړ خیر دی که ستا نوکری ته یری او تا لرکۍ نو جمع پرېږده بل جماعت ته لاړ شه اکثر جماعتونو کښې فرق یا ځان نه مونځ وکړه خو جمع قصدن پرې ښودل نه دي پکړ د سړي ګورې کله خدای سره معاملوي هغه انسان د هغه زړه او ایمان ته پوهېدي چې د ده خدای سره څه معامله ده او د مولا په فتوو نه ده که یو سړي داسې پیسې پیدا کړي چې مالک یې نه پیدا کېږي نو که دی فقیر وي خوړې شي په خپله دې وخوري او که مالدار یې نو خیرات دې کړي خو دا یاد لره که کله مالک پیدا شو بیا به یې ورکوي دا دې یاد لري زمونږ خورنۍ صفات نو په دې نه پوهېږم چاوې و زه د فرنیچر کار کوم المارۍ جوړوم د بار نه ادر راشي او ما ته معلوم وي چې د شرابو دپاره المارۍ جوړوي که مسلمان یې مه کوه شرابو کښې امداد مه کوه ورته وایي زه دا نه شم کولی خدای بدل له نور روزي درکوي نه یې کوه یوازې رزق په دغه المارۍ کښې دي شراب پکښې جوړېږي
خدای به دا هغې نه قدر کوي که په خدای دې یقین او ایمان وي. چې د خدای په لار کې وځي، د خدای لار د علم لار ده، اول ځکه د دواړو جهانو سردار د علم لار ته د خدای لار ویلې ده. نو مارغان او کمان ټول ولې استغفار غواړي؟ چاوې الکوحل وي په دې داروګانو کې، نو په دې څنګه دي الکوحل حقیقت بدل شي؟ ځکه د نشې دپاره څوک نه استعمالوي په دوا کې، هغه دوایي محفوظه ساتي. نو که شراب حقیقت بدل شي نو بیا پاکیږي، لکه د شرابو چاته وي او نور ته دې کېښود او مالګه دې پکې واچول، هغه ټوله سرکه شي، یا دې وخوړ کول هغې نه نشه ختم شي، یا دې پوپل پکې واچول دا واړه کبان شي، نو هغې سره شراب بیا سرکه کېږي، نو سرکه روانه او شراب پلید دي. نو د الکحل حقیقت بدلیږي، نو استعمال یې روانه. مکه چې سړی ولاړی په رکو کې، نو ربنا لک الحمد حمدا کثیرا طیبا مبارکا فیه، که دا ویلی شي خپخه، ځکه د دواړو جهانو سردار به وي. او که ربنا لک الحمد مو وي نو خیر، دا مونږ به تاسو ته د ټولو نه مختصر مونږ ښودلی وي. کنه چې سړي له ورځې او احادیث ویلي، نو چې کوم ذکرونه د دواړو جهانو سردار ویلي او ویلي شي، یاد یې ورته نوموی دی، ثواب یې دی. موس خطول ذکر او دعا ده، او خلق پیگی نه جنازه بو کی بیوی کی نه رونو دعا کو، دا جنازه سشو، دا سلورم تکبیر کی طول دعا نه، اللهم اغفر لحینا و میتنا، خدای زمون مړي وبخي، جمدي مو بخي، حاضر مو بخي، غائب مو بخي، نارینا مو بخي، زنانا مو بخي، او دا مړي خدای او بخي، او چې څوک جمدي ساتي په ایمان او ساتي او چې وفات کې په لاس، خدا ټول دعا نه بیا دعا پس آده بیا ما دعا خود از دوار جهان و سردار جنازه نا پس نرک دی ورتیو کینه کینه دادا کمقل شیخان بیا دوباره کینه والی جنازه دعا نا نا پزوری دین زانتا گران کرده مجھ سلیل ذکر ورتی پا مانزک چکم دا دوار جهان و سردار ننقل لی اغویلش جنابت کے ذکر کولش قرآن شریف منع دے وی گنجی سری پاگے مصنوعی وی اختو لگئی آخر ما تب نہیں معلوم حکر سرمن کے دن نہ نو تھی کنا اور سرمن دے بار ہوئی زل نو پاک دے وہ سب لوش داگے مصنوعی وی اختو وی زل ضروری نہ دے چھ دن نہ سرمن تو برسی دے وی زمونږ علاقه کې رواج دا دی چې کویدن کې هم نکاح تړي او رخصتی وحکې نه، یو نکاح کافی ده، او که تجدید کوي نو خیر دی، خو دوباره نکاح ته حاجت نه چې یو ځل نکاح تړلی شو. وی که سړی په یو ښځه باندې سړی باندې ټوپک کېږي تماچه کېږي چې طلاق ورکړي، واقع کېږي طلاق، یعنی د زور دے دی نیت پکی دا طلاق پا نکڑی چی ماں سے پرانستا پریم خود، نو چی نیت پکی دا طلاق نکڑی نو زمون مذہب کے طلاق نو واقع کی گی، اور کہ نیت پکی دا طلاق ہو کی نو بے واقع کی چی او سڑی خزا لارا اس تینی کورتا او پدریو طلاق وی طلاق کی نو یوم طلاق واقع کی گی، یعنی اگر سر دوبارہ چی نکو تڑی نو بس وشو دا دو خزا اوے حلالے تے ضرورت نشتا چه در رخصت نعمت کی پرید نور اللہ نم سنگا کی خیر دے، نور دخلے مخلوقم دے اور دخلے صفتم چاوی خضر علیہ السلام جم دے دے کہ وفات دے مو خون دے دے کہ جم دی خلے دے راتا ہو پائی دا دیر فرزی قسی و صوفیان جوڑی کری زکا محققین عالمان وی که جمدی وی در دوار جهان و سردار مجلس تا ولی نرات او که جمدی وی نو حضور مبارک بانده سه حالتون را اغلی در جهان
او هر پیغمبر نخده و آده بشته در دریم پارک ذکر دا وید حضر اللہ و میساق النبیین لما تیر کتاب و حکمہ سم جاکم رسول مصدق لما ماکم هر پیغمبر نخده و آده بشته در کت موجودی وقر استنی پیغمبر رازی تب امداد گیر ولی نظر آنگلی دین دا موسیٰ و دا خضر علیہ السلام بیان پا خپلا کردی حضور پاک بے آخر کی وی کاش موسیٰ علیہ السلام نگ صبر کردی وی چی منگتے دا نور قسم خدای بیان کردی نو دی وجنہ دیر محققین علمان وی لکا سران چی نور پیغمبران وفاتی ہم وفاتی اگر دا آخر سکارا والا رہ شریعت خوزا منگا شریعت نو پیغمبر خدای قوم دا ہدایت و شریعت دا پار رازی بے و مجدد الفسانی سے دا رہا گا چی دا چی سو کلس ہوئی نی دے روح ہوئی نی پہ انسانی سے رکھ کنی آنگا وفات سا عالمان وی خدا جمدی ساتنے دے خدا دے سا قطی دلیل نشتا اور اکثر چی سو کوئی نی کنا نو دا یا پیری وی یا سو شیطان وی یا ملیکہ وی اور تویز فلان کے نم وردواری نو سی مسلک دا دے چی خضر علیہ السلام بغیر دا عیسیٰ علیہ السلام چی انہی مشلو حادیثو کی ذکر راگلے چی آگا براتلے دا قرآن شریف کم دے اور دا خضر علیہ السلام دا جن سر دلیل نشتقاتی نا پا قرآن شریف کے نا پا حادیثو اور کسو کوئی منگلی دلی دے خدا لی دلی بے دی پوری او خبر را یاد شو کنا نیک سڑی دی ہوئی نی سرگیری سڑی روانی بھی ما خضر علیہ السلام ملی دا ز شام تا تیلی منو دی علماء چی برا سر اسکلی مشی کولی قطع کتی لبی زور ورکاو ما دا اولی زور ورکاو وی دا منگو ری دینی چی دا خضر علیہ السلام پا خطا گتا کیا دوکی نشتا ما ایزو قدر توس رو رب چی دا خضر علیہ السلام نیم دا فرضی خبر خلق مشوری کر نی او سریو دا سی پا خسری پیشو دا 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 خیال دی چی خضر علیہ السلام دا ستاسو دا اتمینان نپارا نو آگا تاوی سے ما تا یو دعا اوکا وی اس دعا در توکم وی دا دعا را توکا چی خدا دیر مال دا کی خوش آلے مدے او اتمینان دا تنصیب شی اگو وی دیر خد دعا در توکم خطو گورا چی دا کم سری پشان دعا در توکم ما تا یو سلو ویا نو چی آگشان دعا در توکم نو دی کرزی دا کنی یو مالدار وینی خوش آلہ مورتی رو روزو پسلو کمون اختے بل سڑے کارخانہ دار ہوئی نیا اور تیزا ماں پشان مکے گا زر پنگسل غم انو وقت ہے یو دکاندار زرگری ہو لی دا چھ زرگرے سامانم دے ورسر او ہیری دی ورسر او مرغلر دی و جواہرات دی او خخ کل سحت او آلا قیمتی دکان نو دیز لکی ہوئی چھ دا سڑے ہو جائے دو دیر خوش آلا نو ورغے ورطوی رو رو رشتیا خبر ادر تکو ما خیزر علیہ السلام دی دلی رے او ما ورطوی چھ ما تا دعاوں کا چیز دیر خوش آلا جن تیر کم ناغرہ طویلی چیز چا پشانو کم ما تا یو سڑے یاد کم نو ما تا تا دا ٹورو نخخ کارے خوش آلا نو کزو ورطا دوگے ما چستا پشان شمنو سنگا دے فخارا اگر ورطا پام کھو گوارے ما یاد دکے لیزو خو پگوی غم اختے ہم دا ذکر تاستے ہم چار وقت شکر و باسے وی سنگا یو جنے خزہ میں کرے و دیرہ خشتا زپی عاشق اور دیر محبت میں ورسا رہا اور خدا معلوم را کر اور پیشم جن تیرہ وغا ناجوڑا شو اور سخت ناجوڑا شو ما ورطا جڑل نما تموی سڑی بی وفا ویدا سے جاڑے زبا لامنا نیمہ چی تابا زان لبلا خزہ کری ما ورطا وی نگور استانا پس خزہ نکو بیانا تاوی سری دیر بے وفائی وی ناس وی ماو تے کتا ہے پھر نرازی زانی جڑا کن وی زان بھی جڑا کن پتہ نگی جی پس طریقی جڑا کن اس آمان ختم کن وی خدای کا خزہ خکرا وی زو سی جڑے وی زمان خضا زمان مخی زمان او کرانو سر بدفیلی کے اوزت خبر ہے خوزی اس نشم بیلی وی زمان پذر چکن غم تیری گی ناغی نئے سوکن دی خبر نو پام کاو چکوارے ما یاد لگی نو گوارے چی سحالت در باندی
شکر و باسه وی شکر دی چه خدای در دین از نو خضر علیه السلام سیدان چه وفات تی لکه نور پیغمبران چه وفات تی ادتا سه ضرورت خونو ما یا ما تا ایرانی کونسل خانه والا رازی نو ما ارتا ہے لکه ایبان غائب سه شیده وی دا کم دیده چه ورپسی لار نو سو کوئی اوریاس که ناس دیا لکه اوریاس نا کو جزو نا پر ازی من خونه نیده چرت او چه اوریاس نی نو کم دیده نو سامرا کی او غار دی اغی که ناس دی لکه غار خوکاری علتی اولا دسرو در دروازه جوا کر دا فرضی خبر وی تاسو یه نمی نی پکی ناس دی نو ما سر راقلو کور دی نو ما او تیا لکه اغی امام غائب چرت دی چه ورپسی لاز ما توی درین جاست درین جاست ما امون تا خونه کاری پیری دی کمالیکا دا فرضی خبره دا حیران بشی سره چه خدای دا فرضی خبره ولی که دا جمدی چه روح لیدلی دینا مونتا خو خدای دیو خی دا فرضی خبری اکثر او بی دلیل دا اکثر دا پیران حضرات وی زیاد او خاتمم پس ایمان که برحمت که یا رحمان.